چې ډولۍ او جنازه وي په ګاونډ کې چې ډولۍ او جنازه وي په ګاونډ کې دا به نه وي تماشه وي په ګاونډ کې ادبي خپرونه د وصال مازدیګر ده راغلی یم پړانګ غار ته او دلته زمونږ ډېر زیات ګران ملګري ژوند کوي په هغې کې عزیز الله عزیز هم دی تاسو به یو وارې وړاندې هم زمونږ او د یاسر د یوټیوب چینل نه د فیسبوک د پاڼې نه دغه تاسو کتلی وي اورېدلی وي او هغه ډېر خوږ شعر لیکي د لنډ بهر ډېره ښکلې شاعري کوي غوښتل مو چې د وصال مازدیګر ته یو وارې بیا ریکارډ کړو او له تاسو ملګرو سره شریک کړو نو راځئ په شریکه باندې عزیز الله عزیز رو راوړو او د هغه د شعرونو نه د دغې خوړ کې د خوړ په دغې غاړه باندې په دغې شینکي کې د په شریکه باندې خوندونه اخلو عزیزه سلامونه وعلیکم السلام ډېره مننه نیازک لاله ستاسو د مینې ډېره مننه ډېره مهرباني بس شعرونه به درته ووایم چې سره یادېدل نو دا دوه درې شعره به اول کړمه چې زړه کې اور یې راله راکړه چې پیغور یې راله راکړه زړه کې اور یې راله راکړه چې پیغور یې راله راکړه بیا یې خسې ځان خفه کړو دومره زور یې راله راکړه ډېر ښه دی بیا یې خسې ځان خفه کړو دومره زور یې راله راکړه د تیرا د غرونو بنګو داسې سور یې راله راکړه ډېر ښه د تیرا د بنګو د تیرا د غرونو بنګو داسې سور یې راله راکړه د پنځو خویندو دعا وه که یې ورور یې راله راکړه ډېر ښه یاره دا بیا ووایه یار د پنځو خویندو دعا وه که یې ورور یې راله راکړه دردمن زړه مې پرې ټکور دی یاره ستا د مینې تور دی په جامو کې نه ځایېږم چا راکړی دی پیغور دی ډېر ښه یار مال جایداد به خواږه خو وي خو سړي ورور خورور دی ورته شپه مې شوګیره وي راسره د یو انځور دی ای عزیزه ځان به مړ کي خوښې چرته کې بل کور دی یو انسان غوښې د داسې بل انسان خوري لکه سوی د ځنګل چې شرمخان خوري خم مې غر خم مې نختر قرباني ورکړه چې خواږی دی هغه یې دلالان خوري د تور ځان د سپینېدلو له خاطره غلا پکې وي او د پاسه پې قرآن دا د اوره راتېر شوی دی نو ځکه دا جوټې چې نن په سرو شونډو پېزوان خوري ای عزیزه خدای دې شته په خپل وطن کې پردیسي رانه ښایسته ښایسته ځوانان خوري ډېر ښه دی دا منم ګناه کوو وږي یو نو غلا کوو دا منم ګناه کوو وږي یو نو غلا کوو نه چاته فریاد کوو نه چاته ژړا کوو زو به طوفانونو کې غم به د رڼا کوو مینه چې خو نه کوو څه به په دنیا کوو وایو د ممتاز غزل سیل به د تیرا کوو موږ چې پاوسه خا کوو سیر په کریا کوو اوس مې په خیر ولیدې زه قصې به بیا کوو پرېږده چې خوشحاله شي خوښه د ملا کوو اوس د چرګ پتون ورکه غم یا د خلوا کوو نه عزیز په څه وژني ځئ چې زو غذا کوو خو یو څو شعرونه نور دي چې سټ ته مات پشي دا بار چرته وانخلي سټ ته مات پشي دا بار چرته وانخلي د یو چا د زړه ازار چرته وانخلي ژوند یو ځل دی او د ژوند په څېر یې تېر کا ژوند یو ځل دی او د ژوند په څېر یې تېر کا دا به هېڅکله دوبار چرته وانخلي د کمسلو ځان ساتله که سقا ډنډه خلیله د کمسلو ځان ساتله که سقا ډنډه ورسره قدم په لار چرته وانخلي د کمسلو ځان ساتله که سقا ډنډه ورسره قدم په لار چرته وانخلي او دغه مال لکه قارون په تا انبار شه دغه مال لکه قارون په تا انبار شه چې بیمار له پرې انار ډېر ښه یار دا بیا ووایه ډېر ښه یار مهرباني دغه مال لکه قارون په تا انبار شه چې بیمار له پرې انار چرته وانخلي او څو شعرونه نور دي چې دا داغونه راله مه راکوه خیر دی پیغورونه راله مه راکوه خیر دی بس خپل ورور راته ته مه دښمنوه اسخاتونه راله مه راکوه خیر دی ما دې نه وژني سړي رانه قلار کا ایواډونه راله مه راکوه
خیر ډیر خیر وخت به راشي دا غوږونه به دې پرې کړم جوابونه راله مه راکوه ډیر خیر ډېره مننه دغه کارونه خو ثواب دی محبتونه خو ثواب دی لر کې د زړونو نه دا زنګ او خیرې دا صفا زړونه خو ثواب دی یوازې نیت د سیروزې مه کوئ حیرانه یوازې نیت د سیروزې مه کوئ ښکلي نیتونه خو ثواب دی ګوره نو بیا را باندې سلی او شیخه ناروا را باندې سلی دلته خرڅوي دارو او ښی ماران بس سپینه وینا را باندې سلوي نن سبا رورۍ کې چې بېوسه یې چپ په شمه دا را باندې سلوي ډېر د سنګ یاران به شي په سنګ رانه غلی شه رښتیا را باندې سلوي نوي د ویلو څه خالونه وي ته یې خامخا را باندې ولوي نوي د ویلو څه خالونه وي ته یې خامخا را باندې ولوي ځان پوښوه په اشاره د سترګو چغې نو اشنا را باندې سلوي نه راکوي عزیزه سمندر لاره هسې په امسا را باندې سلوي مهرباني اوس خو دې زیات له داره نشي کېدی ستا غلامي زمانه نشي کېدی هغوی پې سپوله محلونه جوړوي سوال د پښتون دپاره نشي کېدی ما ویل هسې که د بل په نوم شوې ویل چپ شه خواره نشي کېدی چا وی بې یاره ژوندون څنګه به وي ما ویل بې د یاره نشي کېدی هغه د شپږ ورونو خور د خانه عزیزه بې سینګاره نشي کېدی ډېره مننه بس دی راویښ شئ بس دی بیدار شئ بس دی راویښ شئ بس دی بیدار شئ بس دی سړي شئ بس دی په لار شئ پسه دردېږئ پسه ځورېږئ پسه کړېږئ پسه قتلېږئ بس ځان خبر کئ بس دی هوښیار شئ بس دی سړي شئ بس دی په لار شئ یو دیوبندی دی بل بریلی دی یو پیپلی دی بل جماعتی دی بس دی دا پرېږدئ بس لا به خوار شئ بس دی سړي شئ بس دی په لار شئ موږ د ځان نه یو د بل په لاس یو ښه سادهګان یو موږ د ځان نه یو ځکه په ځان یو بس دی د ځان شئ په خپل اختیار شئ بس دی سړي شئ بس دی په لار شئ که یوسفزی دی که پیښوری دی که کابلی دی بس سره کښېنئ په یو ګفتار شئ بس دی سړي شئ بس دی په لار شئ ډېر ډېره زیاته مننه عزیزه ډېر خواږه شعرونه دې راته وویل ستاسو هم ډېره مننه خوشحاله شئ ګرانو ملګرو د وصال په مازدیګر کې مې عزیز الله عزیز ورور واورېدو ډېره مننه یې کوو دغه مازدیګر یې راته په شعرونو باندې ډېر زیات ښکلی کړو الله دې راته ژوندی لري بیا به کوشش کوو چې راشو داسې د خوړونو په غاړو باندې وګرځو کینو داسې ناستې را جوړ کړو نو کوشش به مو وي مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ چې مونږ هم په صحت روغ یو نو مونږ به وګرځو الله دې راته تاسو هم په صحت روغ لري که هر ځای د خپل ځان د خپل چاپېریال ډېر خیال ساتئ د لوی الله په امان